سر پتاس خاموش کی سمر شور کبھی بسر پتاس خاموش کی سمر شور کبھی بسر سمر شور کبھی بسر سمانا خانه خلاف که هر سوک سازش کی دا سر و نخورا با لکاور کبھی بسر دشمن خلق پا قبر کیم پیچنی بچی چر تا برا نپٹی گی دا سکاری چی دا بسری بیا تازا کی گی کلا کلا او کم زی پتا سی خاموش ہے سمر شور کبھی بسر سمر شور کبھی بسر شیرینه بابو جی زما ورکوټي ورکوټي شهزاد گیا نا وخت خو مینه کو نا کازل کې دې نن نا وخت راغل خیر دې اس خبره انده نن مته आवाज نه زی زوم در سره زوم نه ګل تا نه شم وته ولی چر تک می د وخت تلو شو او ته وی نو بیا به دي خامہ خابوزم وادا وادا هره شاب روټه خوښه پلزے کی پلزے آو آو پلیو گنا خپا آرام خم محفوظ تو آو زیا سدی ماں جو چھوڑے ڈیر ہو گیا ماں تا خوزا ماں بچو دل دا زخمون ٹکورو ماں کہ بس کے نو سوس کا بیا بو بس رس کے رستو خدا را تو ہے زدل تا سنگر اور سیدم تا خبا آرام سمدہ سا صورت شاہ دا خبری با بیا چر تکو ہاں والا دا بوس کا خدا دا خوش حالا کا سمدہ خبا کلارا سمدہ جو گورم کا لکھا تو دا شیوی چی راشا ماں تلا دا زخمونا ٹکور کم بلندا یو خراشا السلام علیکم خان الکا غا رو د څنګه شو خدی گزاره شوی دا یار سل بلندا سے خو استاد ای خا څنګه استاد خان ما ول دے اگر رو خپس وړو خوش کو او بیا ولا ته بوس لورلی عجیب خبر مو کړ خان زه خو ته خبرم نیم ما خو نه دی والی تا خو نه دی وهلی ته اوس دومره کم عقل خو نه یې کنه په سړو دی وهلی دی د کرایې په سړو خان په راسته کما وهلی دی ته پرېږده کنه د ایلو بچو له غوپې مه ورکوه داسې دې په ځان نه نیاړه کړې ده خان قسم پخته کما وهلی یا دا چا سړو نه خبرې او یو موسسه کار وی اسی یې رېګې سړیا یې رېګه ما
زه چاته محل نه خان زه تاته څه وایم سمه وایه سړیا مونږ دواړه سره یو یو پوه شو که نه شیرو زه چې ځو چېرته وې بینک ته لږه ورغلی وم داخله مې کوله پیسې دې پوره کړې ډېر به مشکله تاسو وکړه سبا پورې بوشي له مور سره به مې څه لږې ډېرې پیسې وې که ته وای نو ستا لپاره به ته واخلم نه سبا پورې بوشي خوشحاله اوسې حلیمې وایا هسې وایم چې زمونږ دا څه ژوند دی د نیمګړې نیمه خوا خلکو نیمګړې ژوند د مجبورو د محرومو نه ډک داسې هم کېږي تېر بشي او تېرېږي بهر څنګه که ښه وي او که بد خاصې سوچ کوم چې دا مونږ څه بد نصیبي روړلې ده ځان سره تا که د خلکو بد حالت ته وکتو که نه نو خپل ځان به ته شهزادګي ښکاره شي ریشا دې وویل نن سبا دې دنیا کې د خلکو مجبورۍ محرومۍ ډېرې زیاتې شوې دي تا ته خو پته یې که نه بدرې زما پلار یو میډل کلاس نوکر پیشه بنده دی د هغه تنخواه دومره ده چې ډېر مشکل سره پېزم د خوی ګزاره کېږي ستا خو بیا هم پلار شته زما د مور بېوسۍ ته نه ګورې زه د هغې نیمه خوا ورځ چېرته یوسم د انټي په شان همتناکې ښځې ډېرې کمې پیدا کېږي ستا مور خو ډېره عظیمه ښځه ده ډېره د صفتونو قابله ده آه زما د خپل ځان عزت لپاره ټول عمر ځان ستړی کړو زه خو مه خدای داسې میندې هر چا له ورکړي څنګه یې چې تاره ورکړي هاي پاپا نستا سوزه زمان اوه زمان ویلکم مای سن یا لکه دا دومره روزی دی تیری کری سو روزی می تیری کی سلور پینز روزی می تیری کی او بیا کرا چای دا سلور او پینز تا دا سوچ نکو چه بابا با میرا پاس خفای ولی با دی خفا کن بابا تاسو سنگه اوز خشم کنه یار چه زوی میرا آگه کنگراچولیشن بابا کار وشو ها ډیر اله اگریمنت دسکت شو بالکل د بنگلاديش دغه کپنه ته ډینر سټونو او د ټی سټونو او د نورو کرا کرے سامان مکمل سپلای به ان شاء الله زموږ د فارم کوي ها ډیر خو ډیر اله اسوي ورته مړه ير شو رانا آی ام پراود اف یو سومره شور کوي بسر سومره شور کوي بسر Thank you.
راغله لا رزي لالا ډوډۍ دلرو ډوډۍ ډوډۍ دته یادوم ډوډۍ زمون دومره قسمت کمزه کې دي چې څوبره له ډوله راوړي اوریګا زما بابا می دنه نه ودره ورته ما چې لالا می ډوله غواړي ډوله نه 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 هم نه غره به به ها نو ته چې ډوله غواړي اول مو ته رزي کور وبښم کنه نه سميږي کنه لالا بابا ته و ما چې لالا ما ته دسي خبرې کوي ما هیڅم نه دی ویلې زه خو راغلی مو غلې ناست یم خو ته وایې چې ډوډۍ دل روړم ډوډۍ دل روړم او روړې نه ته ورشه ډوډۍ روړم نه بابا سلام علیکم وعلیکم سلام یا لکه تاسو شو راغو بلم جو کړی دی خو خوب ته نه پرې دی لالا وختي را سره غلې دی او وی چې مالا ډوډۍ روړا نو ډوډۍ ولا روړا کنه اوګي براغلی نه بابا دی وی مالا ګرما ډوډۍ تو دا ډوډۍ مغاړي او صبرم کې نه کیږي ضروري شابه ضروري در روټه سغم وکا زم بابا چې سغم ولوکم زر کو کنه وګیم زه تا په دې خبره سوچ وکم چې زما د دې رول د وخلو په کولو او د سپتمبر د دختولو د کار بچا کړی وي زما ننم هغه پسې په ګرځېدو ګرځېدو خپې ماته شوې نه پوهېږم چې دا کار بچا کړی یاره په دې کلی کې دا څوک کېدی شي چې مینه په خپلو کې رم کړي ما خو چې څونه سوچ کړی دی دا کار د یو کس کېدی شي یا کسوک د خان حبیب الله خان خالی نه ده چپ دا خپل لاس کې ده زما دا کوي ګمان دی خو څه ویلې نه شو اسدا ته ما دې څه پریشان غوندې ښکاري شیرینې پرون سره وختي مې سکندر دا خبره ډیره سر مونته ده مړکه ژوندې نو شکر دې ژوندې ده ها بیا چا ډیر وهله ټکولې ده او اوس بیهوش پروت ده اوس څه چل کیږي بس چوش کی راشي نو کلی ته به درولم نو ته به راولي ها ولي نه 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 ګوري پام کوي اوس په مولت کې دا دوه درې کاله پاتې دي لږ پام کوه ته شیرینې ته په ما باور وساته زه به داسې ټایم کې کلي ته درځم چې څه پیریان به هم زما نه خبرېږي ما درته ووایې که نه چې پام کوه ته به نه راځې شیرینې ته ومنه که نه خو دا یو کار وکړه چې رضوان الله کاکا ته او پری بیبي ته بیس په بیس به دې ته دا خبره ورسې چې موږ به د شپې نیمه شپه درځو په دې څوک را باندې پوه نه شو کړی ٹھیک شو دغه سمجھا نه شروع دا پاسه راځو خیر خان